رانلودونکو سلام او درنوي مې ومني د ملي والی حکومت له ساختاره به ترنن پوري له هغه مهاله چې د څکم دونیم کالې پوره کیږي دغه حکومت پر وړاندې د خلکو انزجار د زیاتېدو په حال کې ده په داسې دا حال کې چې د روشنايي جنبش او ځل بیا په حکومت توند نیوکه کړې ویلې دي چې د هغو و قربانیانو 4 کال په زابل ولایت کې ترې د دایشل خواسرونه پریشيوي حکومت اصلا په پښتنه نه کړي او پایني حال کې حکومت په جنو ماملو هم تور نه وي خدای واځي همدا پیښنه د بلکي په ډیرو مواردو کې د حکومت داخلي اختلافات تر سخت ني وکولاندې راځي په نن شپه پا تاسو خبر کې په داخلي اختلافات لڅوړ خونو تمکې یو دا چې د خلکو او حکومت ترمنځ واټن د زیاتې دو په حال کې د یو ويره دا دا داد چې دغه واټن په بل اخره پو وسلوالو مخالفتونو کې شدت را منځکړیو د وسلوالو لیک به هم په وړي کړی بلور تا حکومت په دې هم پړ بلل کېږي چې د بهرانيانو د خپل سرو پر وړاندې په پیاوړې دریض نه خپل بي او دا ټول موارد نن دا اندېښنې وړ ګرځې دي لې دي حکومت کوم حکومت دې چې د خلکو په خوخه را منځشه وي او د خلکو لپاره کار وکړي خو اوس زینه کډۍ دا وای چې اوسنۍ حکومت د خپل ځان لپاره کار کوي او لا هم په قدرت کښاله او کشمکشونه روان دي. را سره په استودیو کې هم دا شی بادل ډیر به حاصل لپاره د سیاسي چارو شننونکي اریان خیبر او د افغانستان د متحد ملت ګوند وین کغله سید احمد حیران دي ته زور ته ډیر کړه غلاس منندم مېم چې څو خپل نن منلی حیران څه په خام ډیر پیغېګې دلې په اختلافاتو باندې فکر کوم چې نه یوازې زموږو تاسو لپاره بلکې د لیدونکو لپاره هم دا بحث ډیر زړه خوړون کې او خاصه كون هم ویپای نه حل کېږي دغه اختلافات اوږدېږي او د حل په اړه څوک فکر نه کوي ستاسو په نظر کې دی حکومت او خلکو ترمنځ واټن روانه ست کی کوم خطرونه دی بسم الله الرحمن الرحیم سلام او درانه تاسو شغله ایران او आर्यन سبو لېدون کوم ته وړاندې کوم <coughs> غواړم دلته د افغانان ملت ته یو پیغام وړاندې کوم هغه داسي د افغانان ملت د کټاس لريشتیا ملت واسطه او تاثیرشته اغشتلسي حکومت مخبل وای او د خوژ قربان صدر باندې حکومت راมายسه وای د لومړي ځل لپاره سي دیشلنه انیتا فرامایسته سره ټاکونکو په کمیسیون کې نوماندانو ترمنز یوهلونه مشخص نوماندانو د فارسي قانون ترپښولاندو ملت پاتل ته خبرته کړي وای په دوهم قدم کې کلسي انتخابات ووم راوند طبلاړو بیا هم د و میلیون انسانانو رائے ترپښولاندو د افغانان متحد ملت ګوند سي ډاکټر صاحب اشرف د کمپین کړي وو او دته منشور ته درچې تم کمپین کړي وو د جمنو ته کمپین کړي وو ځکه موږ ډاکټر صاحب عبدالله سره ویره درلودله هغه ورتیا په دې کې نه لیدله ډاکټر صاحب چې یعنی په بده کې مو دوو بده ترمن به یو بد خوش کړي کله چې موږ دې ته رائے ورکړه او کمپین مورته وکړي خو دا پروسیډه د ځند سره محصوله زموږ اولن ځای خپل ډاکټر صاحب اشرف غنی باندې د افغانستان متحد ملتګون ش غو ډاکټر صاحب دا ته قانون هم اجازه نه درکې د افغانستان خلک هم اجازه نه درکې موږ هم د دې لپاره کمپاین نو درته کړی تاسو قدرت په خپل میند کې ووي شي او د خلکو پر راي باندې ملن دی وایي یعنی مد افغانستن متحد ملت ګوند چې صدر لودل د خپل وسعتونو مطابق خپل ژخ پرته کوي متاسفانه چې د افغانستن خلک ونټونه دل حق و میلیون انسانانو سره یې کارکړی ول حق ونټونه د خپل راي څخه دفاع وکي او د خپل راي وسپښتنو کوي او سمونه پدی باور باندې یو کته غسی مړ ملت مجول وروه متاسفه نه چې دا ملت له جامه څخه یو انسان زخم یا متاسهم ياس مرد دي طولنی افراد یو کوم چې د غسی مړ ملت ولرو موږ فل مليارد زشتونه درک نکو او پونسو نو زه په دې باور یم چې هر ورځ به د غسی وجل کیجو لکه د اننسی وجل کیجو جګړه به هم ډيري ژوانان به پر ځای د دي سي سياسي سي. سي. او مدني مبارزه وکي د حکومت په وړاندې ودرې د خپل راي وسخه دفاع وکي او خپل حقوق پښتنو کوي د یونان پوبو کې بغیر کېږي لوستیک او کاحول زوان کاحول بموذله هی واده څخه ترشت په بهرنوی هیوادونو کې او په روزګار پسګرزی بنان د ملي وحدت حکومت هم جوهلس د جنکيري د فیصلې پر اساس را مې سويتی تکراري خبرې دي د افغانستان او د افغانانو د ریښت احترام نه درلوده یا نو به احترام ورته ولري موږ هم په دې باور باندې یو سي تر څو پرز پر حکومت باندې سیاسي فشارو نو مدني فشارونو وارد نسي او خلک دې ته ونه دري چې او خپل راي او خپل حقوق څخه دفاع No. چه چه کلا کلا نو کې او پوښتنه ورته کیه حیران سپه ځنا دا دا چې نن کبا بحث پدې وشي چې یو څه فکر کوم علمي تار وو چې هغه دا شي موږ هر کله کله چې د حکومت په اړه خبرې کوو نو ورسره ملت گاډیا دیږي کله چې ملت ناراضه کیږي نو ډېر تر زیرا چې افغانستان غونډیو له جنگاستړې جګړو کې دخیل او هر ورس قرباني ورکونکو ملت په مخ کې ولرو او په یینه حالت کې چې کله ګورو ساختار ته سختارونه هم د افغاني جوړښتونو نه کله کله بهر بریخي په دغه وضعیت کې د خلکو او حکومت ترمنځ د واټن مباحثه روانه سکه نن دغه واټن تاسو کوم حالت کې ګوري او فکر نه کوي چې دا په خپل د ځنګ او خطر کې د لښېد حکومت لپاره ګوري واټن د حکومت او د ملت ترمنځ هغه وخت و چې کله دغه یو حکومت په کار باندې پیل وکړي حغه ملت سي برجتاي همراي وركړي وه حغه ملت سي د قومي او جوړښتونو د سیاسي جوړښتونو مذهبي جوړښتونو پر اساس باندې پدي حکومت کې څو وانډ نه درلودله ما ما مخکitato د دنبر بر بر ویلې دي موږ دغه درې سو او ټیکداران سل په دی وطن کې د روسي د دیر شو میلیون انسانانو سیاسي اختتاف ګراندي حقیقت انس د دې په کنټرول کې دي یا خپل مستقیم او غیر مستقیم ګاټي په دغه شخصي معاملو کې لیدل هغه بل ملت سره د ملت په نامه باندې او ځای ولوس مر سره د 240 انسانانو پر ارګ باندې راټولسي ودي ولوس مشر لدې څه هم پټ سرګې تریې د ملت په حل باندې خبر نشي او د دملک پنامه باندې دوی احتزازي توپ کې د ملت مورځو تاسو د پارلمان وکیلانو غورو زه غواړم زغې خبره د یو امانت د افغانستان خلکو په اړه وسماره مورځ تاسو غوړئ د پارلمان وکیلانو لروسی دوی قومي ټاکداري کی سیکشن د پښتون په نوم باندې تاجک ټکی تاجک په نوم باندې وزبک ټکی ز ز نه پېژم سي من هیز د یو د پښتون من هیز د یو تاجک چا د دغه خپل صلاحيات ورکوړې د چارای ورکوړې د ستز ما قومي نمائندګي وکوه حقیقت سم سي په قومي جوړښتونو پر اساس باندې ملت نمائندګي هغه د حکومت سره دی اصلي هغه ملت سي ملي غاټل غواړي او ملي ګټو پراساس باندې خپل راي کارکړی د خپل سر قرباني ورکړی د ګوتی پرکړی دی هغه ملت له لومړي پهل سره د حکومت سره خفا ول تر اوسه پوري خفا دی همداغه اعلان مل د سنند افغانستان په شپږتو څلنه خاوري کې جګړه روانه ده همداغه اعلان مل د سنند قوندز سقوط نن هلمند سقوط فعالیت کوي روزګان سقوط د تاریخ په وجدو کې تاسو د افغانستان ټول تاریخ مطالعه کړئ ما نه دی اوریدل یو نه مې د لیدلسی نوی پوسټ یا نو سواسکار دی په افغانستان کې یو ذلت یو زیبان د دشمن ته تسلیم سی وي زده 15 او ساسکار او د نو اسکار او تسلیمي بر هم متروس پورينا وريدليدي ولې د ملي وحدت په حکومت کې موجود تاسې بولې دلسي نجدي سل پوستي رو پو پر روزګان کې دښمن ته تسليم سل زموږ دريګونو امنيتز واكون خپل ملي روحيه بايلليده زګه پيږي چې د تا سياسي ټیکداران ناسي ملي ارزښتونه ترپښول اند سيوي دي بنان بیا موږ پر ملت باندې د خدای په لهاس باندې پر ملت باندې جغ دغه کوسي ملته کړهشتي هم غوړي سي هر ورځ دغه سي در پدره نسي راپورته سي لخوا خپل حقوق څخه دفاع وکوي بل شعره نه لرو نه در... به چانګ موږ له دغه دغه نووري نسخه وجبوري نه مو ما مجبوراله سی هیڅ څوک د نړۍ یو قدرت مونږ شي غورلې په خپل بولاډي شو خپل په خپل هوا د ولاړې دل کې اوس مشخص تر تعریف شي څنګه ودرېږي ملت اساسي قانون په چوکات کې سم ملت مروتا سکر د ديموکراسي د پر 15 کال قرباني ورکړی دی د ديموکراسي تمثيل سي مشکل و هغه حقوق سي په اساسي قانون کې مشترکل سي وي دي د هغه پر مبنا بندي موجب وي د حکومت په پرچارو باندې باید سره نه وکړو شخصي ګټې څخه حکومت پالي یا حکومتي مشراني پالي د غو مقابل کې ودرې جو مخنیوي وکړو او حتی دا مخنیوي په سما نه ای هدف به څو سيګ د مخنیوي په لپاره کله ولاس راپورته کیږي باید په نتیجه کې څو وشي حکومت په نتیجې کې چې حکومت چې د اصلاح کې د فکرنه کوي چې تر اوسه په اصلاح شوه وایي وای مخالفتونه بل منځتلې وو د وسنۍ ساختار د مخالفتونو د منځړلو لپاره یو خه جوړښت دی او آیا شو نه ده کدا نړیوال او څنوینوبیا ولستاتاس انتخابار کوي چې دوی په کوم هدف را پورته شي ولست به دغه خپل و, و, و میلیون را پښتنه حواله باد وکړي پتېرو دو کلونو <سؤال> کې چې دوی په کمپاینونو کې انتخاباتي کمپاینونو کې کمیجمن نکړي دا غوښتنه باید وکړي په قندوز کې سیندان وجل کېږي دا غوښتنه باید وکړي مالي <سؤال> فسادیداری فساد اخلاقي فساد امنیتي فساد سیاسي فساد چې په دا حکومت کې خپل او شت رسیدل د غوښتنې باید پښتنه وکړي همدغه مشراندي کې کولای شي ودی کوي کله دغه ته دی هړ کې په زور پر مبنا باندې د سیاسي زور او مدني زور پر مبنا باندې د ته هړ کې چې دغه وړ مشران استعفا ورکړي او پر ځای باندې بل حکومت راشي ساسه نظر غوړو په دې برخه کې چې اوسنی حکومت آیا موږ حکومت ویل شو په داسې حال کې چې ایران سره ویښارکوي چې د واټن په برخه کې پختره مطرح شو دوی ول چې ولس باید راپور تشي یا باید اصلاح را منس شي یا بدلول دغه خپل صلمون 10 3 10 300 درن لیدل کېږي خو غوړي اړم سپټرورند کوم زه فکر کوم چې خپل حکومت د ځانه تعریف لري هغه حقوقي تعریف دی حکومت دغه حکومت یو یو دزګا دی چې ټول نه اداره کوي خو شنه سره چې دغه اوسنۍ حکومت بر لا چې ټول نه شي اداره کول خپل ځان پیدا کړی پړ دی تر اوسه ا دایو صاحمی شرکت ته تن شوې لې دو په خطر صاحمی شرکت مرڅک سامدارانه مخکونه ځخ په اخلي هغه دایو انډوخر د حکومت کې په تاریخ د افغانستان کې په تاریخ د منځقي او د نړی په تاریخ دا ستاسو سندل چې دوه مشران موږ ولرو دوه جمهورون ولرو هغه بیل اخ وړي دای په لا وړي ډیره مشکل خبر د هغه څوک چې دولت په واغ شريك دي او د دولت د دوینو نسبی هي ابو بيبرته پرتګي اپوزيشن کې ګر دا ورځ په دولت باندې وکنې سي او دولت مرتچ په خلناوست یې غاک نه ووباسي تاسو وګورئ نن ته مثلا بنانای غونډکړي هغه څوک چې په دولت کې په عملو حضور لري او ورونه په دولت کې دی او امکیاز خلید د اروپا نه مو وی دوی کمپ نه مې سم په نامه د منطقي په نامه باندې ای تنظیم په نامه باندې هغه تر تک پورته کیږي په دولت نیو کوي او دولت خلکو په خپل ورته ناشته دا یوه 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 ی بښنه درې اصله د دولت کې به خوچ پاتې شي وي دوی 60 سالاري نه راکړي په فبروار او روي له نور پرې ده فقط امنیتی او تاسې وګورئ دا 260 سالاري ده موږ له درستېس فزله خلک څه وانه لري ملي مشارکাত څه نیایچې هر څوک چې ورځي اجرایی رئیس خپل د جمعیت کسانټو کې جناب ډاکټر سپاش افغاني فقط اسلام ريمي په خبره باندې هغه څوک چې دی خو اخدي هغه ټوکي ملي امنیت خلایتاسې شورا ملي امنیت شورا هغه څوک چې اتمار خو که داسې وره کوم ان دوه خرد به د دولت کې چې هیڅ ساره په تاریخ کې نه دلیدل شوی نو خلک به د دولت نه ستوګلري دا حکومت د ننن نه تاسو اشاره وکړه ځینې مسایل او فکر کوم پام دی او څه تام شو حکومت تعریف تاسو وکړ چې باید د حاکمیت په مانوي د خلکو د ارادې تمثيل کول کی وو سیږي او اوسنی حکومت حیران سره اشاره وکړه تاسو هم بار بار ویلی چې څړول یو ساختار لري په ان حالت کې موږ دوه کلمې ډېره زیاتې ورو پوسنی حکومت کې له هغه مهاله چرامنځ شوې ده پخپل د حکومت له منځه د انحصار کلمه یادیږي چې اوس ډېره زیاته شوې ده اجرایی رییس وای چې ولسمشر انحصار کړي ده د ولسمشر پخپل لومړی امراسیال وای چې ولسمشر انحصاری واق غوړي د ولسمشر د اصلاحات او حکومتداري په برخه کې ځانګړي استاد وای چې ولسمشر او دواله اجرایی رئیس دوی د انحصار او سهام په لټه کی حخه بیا د سهام مخې سول مسل نامستکی دي د خونو بیا د یو شرکت موالفه نه دی یو تعریفونه نه دی چې تاسو باید انحصاری او سهامي ډول ولري حکومت څه شو حکومت نشته وقیدرو باندې حقوقی ډول نه چې د تعریف کې حکومت نشته د قصان چې د دې انحصار ګرای او د تکمیوري خبری کوي د خپل خپل په خپل وجود کې د خپل انحصار تالب دي رزايت د <متحدث> د د د د د داغه خغال احمدي امسود څومره په خپل ادارې کې انحصار راوسته دي رزايش ډاکټر صاحب د الله او هغه کوه امغه سه د ولسمشل ډومړې منستيال <متحدث> دي خپل په خپل ادارې کې څومره انحصار کړه د چوي نوبر په نیو کمپنري سي دغه په دپې مونږ نه نه چې د ولسمشل د ټولو کړنونو د اضافه او ولسمشن ماغه سه انحصار وکړي لکه چا يران سوي څلور دن چپلوسند ولسمشل شاوخه ټلشي وي هر څه هغه ورته وي د مغه سه جرادات کوي د خلکو مشارکې د خلکو غوښتنه تر پروت دولت کې نه دي تمثيل یان هالا خبر هغه مخ په دې پاینا که څه نیوی نی ټول په پرځ واکه پاتې فقط یع چا خپل غډله منظم او خوريچ کی ټول داس د مسله ترازوی حکومت د په همدی دول پر مخ روان دی ولست هم هاغه دول شهران صاحب تعریف ور کوي د دوی په انچه یو مرمل ملات سره موږ تاسو مخامخ یو چې موږ تاسو ټول پکې راځو په دغه یوالات کې چې ولس د زن لاس تر زن لاندې لاس نیول نهسته حکومت هم په هم دغه حارڅه چې تاسو ورته تعریف ورکوي پام دې ډول پر مخ روان دي هغه ته اشپرسيږي نامني زیاتييږي اقتصاد کمزوري کیږي د وزیر ایا اخر ولوس اڑ کولیش یو دغه مړ ولوس به یو څه حرکت پیدا کی کنه زه فکر <applause> کوم چې د د د د مرثوب دی ولوس د تامل <applause> شوی په دولس باندې د ولوس د خوارک تر چلی ولوس فقط ډوډین لري د خوراک د پره ولوس د د د د امنیتی پر د ژوند کولو زمينه ورتنه د مسايده امنيات نشته ده ولوس دغه سينهثار شوی دی یعنی هغه د ولوس نه توقع چې د مخ کې د لک تعلق پنزوس کلمک چې د ولوس نه توقع کړه ولوس وقن د ایران صاحب خبره د مړ ولوس ده ای دو ولوس نه هیڅ توقع نکې آی یو اوسمني سائقدا کرول وی دغه دولت اسلامي بل دا ولست نه پورته کیږي ټول ولست موږ موږ دغه ولست له قاهیران څخه وې دغه ولست یو برخې یو هم دا ولست داسې مړ ولست چې دغه مړ ولست د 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 په وار کو غونځي جوړ شوای دی فقط د قوم پاسا اسبنده د چا چې ول څه په دې ډول د ولدانو آیا د حکومت هر څه وغواړي هر څه چې هر څه جوړ کار ډول فرمایښونه په کرامه سشل همدا ډول په مخ کیږي کپینزه کا کال شو کلس کا کال شو کته کا دې نو وی هم کیسایقي آسمونی سایقره شي مسم کوي ملي ګوند د مترقی ګوند یو څوک چې وقند افغانستان پر کار کوي هغه مستقیمه دولت په حکومت مداخله کې پری دې چې هغه واده وکړي پرختیا وکړي دا سند ټول ګوندونه د مخ ټول د مزدران دی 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 وقته دولت ته کار کوي مخالفین ته گفتل د تشطا بازي قوي خرابرانم شته دي چې غوړې چ ملت کار وکي دغه په تاريخي نوملیکل شي په مثبتو کړ خو باندې اما دولت نه پريدي امنيت شورانه پريدي هر ورځ خندونه ورته جوړي دي نه منکو من حيران صاحب یاو بل مسالره منس کی غوړو د خپرونې څلور دقیقې دوه دقیقې بتا ستو وخت درکو دوه دقیقې هم خبر صاحب ته درې کالو کې هم ولي سي جرګه نه بدليږي حکومت د ټاکنو اراده نه لري د ټاکنو لپاره دا, دا سی پلان جوړیږي چې 50 50 باندې اوستوار وي او هغه به تر څو وخت جوړیږي یو بیا به تنظیمی یو بیا به پیل څه ویده ټوله غندې نه چنن ماتराती تاسو نظر په دې برخه کې غوړو آیا دغه ډول وی اراده تاسو ویني او کدا ډول وینو بیا زګوارم چې د افغانستان ملت او حکومت دی یو وړاندیز وکړ چې راځي چې موږ تاسو د خپل ملي ارزښت یو ځل تعریف کوو زما په نظر باندې د وسنۍ د وسنۍ وخت کې د حالات او شرایط ذکرو زموږ ملي منافيز زموږ ملي ارزښتونه صرف هم دغه دي سي د وسنۍ نظام د بقا لپاره ته شرایط باید برابر کوسي دوام ورکو نو کوم څه چې وز حکومتین بشران وستر سره کوي یا زموږ سیاسيون تر سره کوي یا زموږ پارلمان وکیلانو تر سره کوي دا ملي ارزښتونه نه دي که دا ټوټه پروژه وه هم ملي ارزښتونه ته صدمره سواله قومي ارزښتونه مذهبي ارزښتونه مليارد زشتونه لمینځوري نو غشتنه ميدغه د دا سرازي خپل مليارد زشتونه خپل هواد کدننه خپل ملي قدرت پراساس باندې خپل مليارد زشتونه مشتاریف کو او پراخه باندې وبدریږي زه فکر کوم چې حکومت خپل چا رته همغه سی فرقه قانوني د حقوقي چوکاټ څخه باندې دوام ورکی یغنو اړسیو حقوقي او قانوني پرلمان بسن کې ولري نو د مبنا د خشته د تاهده برغلط باندې شول سوید نو لدی حکومت سره موږ د ټاکونکو تم هم نه لرو او دغه دغه څه د اوس د دې د ګزنيش کمیچا ټاکلې د دند تر سر کې زه فکر نه کوم چې هر څوک دی وطن تر سيتر څو پرې سپ سيستم کې هم د دې تر څنګه اصلاحات راมายسته نشي یو 20 میلیون کارت مو ویښلې دي ل یو 20 میلیون کارت څه یو 19.4 میلیون په ډیټابیس کې صف نه لري وو میلیون انسانان جرایه کوي د نور کارتونه راځي چیږي أو, او دا افراځ اول ریسیوی دي کملات ملات باید پښتنو کې سي نورستاني ولې لریسته د نور کومشران د قانون پر اساس بنديش پښه لا اوس کو وړاندې زو تاسو ګوري پر اطلنټیک کې د غواريچې اډونه وښه تر اطلنټیک د نړۍ نورو کلو د پارلمان نه حضور مشروعیت او ادم مشروعیت مبحث لا هم په خپل ځای پاتې کیدل او د ټاکنلو پرداس یو جوړښت ورکول چې د حکومت په انحصار کې وي دغه مسله تاسو سمره د منلو ورډ یو څمرند ښنلري مشته خو د اوسنی حکومت جوړش د منولو وړ نه ده دراسې دوی په دوو کلونو کې دي مرته ټاکنو مخکي نورو مهمو مسایلو ده دلته سږ موږ افغانان ترشتلې دي دی خاورې څخه ځمږ ځوان او کدرونه ترشتلې دي دی خاورې څخه زموږ هر اورز ماشومان او سپینجری وشه کېږي امنيات کله چې د کابل څلورو <تصفح> دغه راټولې ويرادښت حکومت کې لاندې زه فکر نه کوم چې حکومت د هغه رژیم نه چې کړي دی هغه یې تر سره کړي دوی په خپل مابین کې پنانډری سره په <تصفح> <تصفح> <دی> وخت <واقع تصفح> نه خیبر صاحب استاذ سلام غوړم شریک کوم حکومت د دغو مواردو چې یادونه وشو یې عدالت لري یا واقعیا ټاکنې باید یادو وي سل شي او ټاکنې هم یې نمایشی بوي او اصلا به د حکومت په والکاو انحصار کې کچنګا پټول کي زه فکر کوم چې دغه دولت چې د ډاکټر صاحب شفغليټر مشرې لاندې او د ډاکټر صاحب عبدالرب مشارکې تنجس پنجوس کې د حکومت هیڅ راون لري د دې سياسي بدلون د اقتصادي بدلون د ټولنیز بدلون حتی د نظامی د امنیت مبارکته هیڅ د څه د طرح نه لري نو په کار دغه چې ورته سبا روښدغه حکومت وخت خلاص شي او د ډېر امیدوارۍ دغه شرچېت جمهورخوان وخت نو څنګه خلاص شي تاسو به ټاکني وکي اوول دغه نمکه مدني حرکتونه دي مدني حرکت تاسو ول شي ولس نه د توقوس نشي کوي ټاکنېمو د حکومت په هي سار کې راځي تر اوسه پورې دا معلومه نه ده چې ټاکنې کیدونکې دي نه کیدونکې اوازې او غونګوسي دا سیده وندېخنې په اینه حالت کې چې دا پروصاب غځي کی کلون وواخني سي ول کلون وروستو په بیا هم دا سې جوړښت د کمیسونو د ټاکنو په برخه کې چې هغه هر څو حکومت غوړ یا ماغ انتخاب دولت د دولت سره په لوبه کې ده وروستو وازي ورکوي او دا د امریکا متحده ایالاتو د اخرې انتخاباتو پایله لګل خلکو مدور شې جمهوریت خوان په د افغانستان پچا راکې داه اقل مثبته مداخله وکړي دا وره مثبته مداخله خو بیا هم زه فکر نکرم چې دا غوښمه وې د ملت بیا وښي او لکه په خو هغه واندی یو اربي د خپل حقوقو په ميدانه باندې دفاع وکړي په کار داغه چې دا, دا حکومت کو واقعن وجدان په دغه حکومت کې وکړه دا حکومت واقعن تاریخ کې ځکه وجدان حذف کونه په انتخاب شو یاره زه سوې ماده دوی ته په کار دا چې دا تلوي چې یو خوشي کړی یو د ملت اراده ته بیا ولید شیت چې د افغانستان په اړه باد واشنگټن راتلون کې ادارې رات پریک ریکویزه کړه د اوسنی حکومت پر وړاندې لکړول چې په میس کې نن تر دې پوښه د 2 نیم کلونو پوښته کې باسونې کېدل د حکومت پر وړاندې د خلکو نارضايتۍ د زیاتې دو په حال کې د خلکو ته خدمات غړول شي لازم دا او دا ده او د حکومت تند او مسولیت نه وړاندې کېږي نه د حکومت بشیرېږي دغه وخت پریک دوه خبرونه پاتې رسوخه وخت